مخکې ورځو کې هغه یوه یو بوټ چې اوبو کې ډوب شو او پته نه ولګېده 15 کسان پکې ورک شو. 14مې سپاره کې الله 1400 کاله مخکې فرمایلی دي وای دې سمندر چپو کې ایوې چپې له پاسه بله چپه ده هغې له پاسه بله چپه او ما په دې چپو کې تیارې ایښودې دي. صفا الله فرمایي کلاس راوباسي دا لاس په نه تښکاري. نو دا بوټ دا کشتی دا په دې چپو کې ورک شو. 1400 کاله تیر شو. قرآن مونږ ته مخکې ویلی دی خو انسان عقل اوس هم لا نه وررسي چې ساینس څومره ترقي وکړي. قرآن کې الله داسې یو بیان یې ښود. رئیس المفسرین حضرت عبدالله ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی علیہ السلام ترزوئے فرمائی دی اوخ پوزا کے چکم لرگائے لگا ولائی کی گی دیتا نٹوئی وائی دا حضرت علی ہم قول دے فرمائی کمانا دا ورکشی کنا زبل دے اللہ کلام نا درتا ہوئے ہم چدا چرتا پروت وچہ دے کلام تا خسوک رازی کنا. افسوس دا دے زمونگا امامان اگا پج منز کے ولاڑی منز ورکوی غی هم قرآن صحیح نہ دینا وام بسنگ صحیح. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی علیہ السلام فرمائی انا مدینۃ العلم وعلی بابها زد علم خارم او علی دا علم دروازہ دا. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ راو غختلو دے فرمائی ما تیوی وی دے الحمد پو شروع کے چھ الف اللہ راوڑائے دے دائے ولی راوڑائے دے فرمائی 3 ساعتا 3 گھنٹے فرمائی ماتا پا دے باندے بحث اکڑو بیانے اکڑو دا الحمد کو شروع کی الف اللہ ولی راوڑائے. بیا فرمائی راتوے اے عبداللہ ابن عباس تا پتشتا دا اللہ میں ولی اور پسے راوڑائے دے دا اللہ میں ولی راوڑائے دے. فرمائی پا دے باندے ماتا 100 گھنٹے بحث اکڑو. فرمائی دمرا بحث راتا اکڑو چھ زما سخوتانو سارا کینستیم او سہر آزانو شروع شو او دو اغا باسا تقریر ختم شوینو. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی کزد الحمد پا تفسیر باندے شروع کما دمرا تفسیر بے اولی کما چھ اویا اخان با اغا تفسیر اوچت نکی. دمرا پا دے قرآن کی اللہ فرمائی تبیان لکل شئی دہر یو شزم بیان پکی خود ہے. و زمون مسلمان دیتا نرازی قرآن پا آیتوں کے اللہ کم اثر خود ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے سخت سڑا ہے چھ مسلمانوں با پٹا عبادت کولو دو دے سخت سڑی چھ سورہ توحا تلاوت وورے دولو پا چوغو باندے شو نبی علیہ السلام تراغے تورے کے خواہ وہ اس جنگ تا دشمنی تا نیم راغلے اغی کلمے تا راغلے کم کلمہ چا تخلقو توائی ما ہم اخبرو غلامانوں کے شامل کر. نو قرآن دا سیو پر اثر کتاب خوش قسمت دے آغا مومن چا روزانے زیارت کے تلاوت کے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی قرآن تقتل ہم عبادت تے قرآن اچھتول ہم عبادت تے قرآن خلول ہم عبادت تے او قرآن تلاوت کول ہم عبادت تے.